بسم الله الرحمن الرحیم د نن لیکچر زموږ سره په example 12.5 او assignment 12.5 باندې دی. example 12.5 ته وګورئ. we find the critical angle for light traveling from glass n is equal to 1.502 to a نمبر راکړی دی ایر د هغې انډکس راکړی دی 1.002 and b نمبر راکړی واټر د دې انډکس سره 1.332. دا وی کرټیکل انګل معلوم کړي کله چې لایټ ټریول کوي د ګلاس نه چې د هغه ګلاس انډکس را کړی دی 1.502 او وی دا ټریول کوي ایر ته د هغې انډکس را کړی دی 1.002 او بله دا لایټ ټریول کوي د ګلاس نه واټر ته. دا دواړه کې موږ څه معلومول دي؟ کرټیکل انګل معلومول دي. تاسو په ګیون ډیټا کې ولیکئ critical angle of glass is equal to 1.502 refractive index of air is equal to 1.002 دا شانته refractive index of water is equal to 1.332 required data کې څه معلوموي؟ critical angle معلوموي. نو تاسو ولیکئ دې نه مخکې لیکچر کې موږ ویلو چې critical angle زموږ څه برابر دی؟ sin inverse into n2 divided by n1. دلته به تاسو دا خیال ساتئ چې n2 به هغه میډیم اخلئ چې هغه ریرر میډیم وي او n1 به هغه میډیم اخلئ چې هغه سي ډینسر میډیم وي. که تاسو له قلم داسې څه نومیریکل درکو تاسو به د کوم لایټر یا ریرر میډیم دی هغې انډکس به راوالئ او په څه به یې ډیوایډ کوئ؟ د ډینسر میډیم په انډکس باندې به یې ډیوایډ کوئ. نو بیا پکې غلطېږئ نه. اوس د ګلاس لپاره موږ معلوموو critical angle is equal to sin inverse د اوس که تاسو د ګلاس او د ایر په دغه کې خیال وکړئ د ګلاس دا سوا دی مطلب دا ډینسر میډیم دی او د ایر دا کم دی. تاسو په ایر راوالئ او په ګلاس به ډیوایډ کړئ نو ان ای ډیوایډ بای ان جی به شي. اوس د ان ای ویلو قیمت پوټ کړئ 1.002 او د ان جی قیمت پوټ کړئ 1.502. اوس چې کله تاسو 1.002 په 1.502 ډیوایډ کړئ دا به ریزلټ درکړي 0.6671 او کله چې دې بیا تاسو ساین انورس په کالکولیټر کې وکړئ نو کرټیکل انګل به درکړي 41.84 ډیګري. اوس د ګلاس نه واټر دا معلوموو چې ګلاس نه واټر ته به کرټیکل انګل څومره وي. نو همدغه ایکویشن دی خو دلته تاسو بیا خیال وکړئ د ګلاس نه واټر ته. نو که تاسو دلته خیال وکړئ نو د واټر دا ریفریکټیو انډکس کم دی او د ګلاس دا سیوا دی نو تاسو به د واټر دا په ګلاس باندې څه کوئ؟ ډیوایډ کوئ. دا به شي ان ډبلیو ډیوایډ بای ان جی. د ان ډبلیو قیمت دی 1.332 او ډیوایډ بای ان جی قیمت دی 1.502. 1.332 چې په 1.502 ډیوایډ کړئ دا به درکړي 0.8868 او کله چې دې تاسو ساین انورس معلوم کړئ دا به راشي 62.47 ډیګري او دا تقریبا برابر دی 62.5 ډیګري کله چې موږ د دې راونډینګ وکړو. خو د اسایمنټ 12.5 ته وګورئ. What is the critical angle for light traveling in polystyrene, a type of plastic with index of reflection for polystyrene is 1.49. Pipe surrounded by air take index of reflection of air to be 1.00. اوس کرټیکل انګل معلومول دی خو چې کله لایټ ټریول کوي په پولیسټایرین کې دا یو ټایپ اف پلاستیک دی. پلاستیک یو ټایپ دی او چې دې ریفلیکټیو انډکس راکړی دی 1.49 او د ایر راکړی دی 1.00 راکړی دی. تاسو په ګراوند ډیټا کې ولیکئ چې ان پی پولیسټایرین دا قیمت دی 1.49 او ان ای مطلب د ایر دی 1.00. ریکوایرډ ډیټا کې څه غواړي؟ کرټیکل انګل غواړي. اوس تاسو بیا دې دوړ ته خیال وکړئ ان ای دا کم دی او دا سیوا دی دا به تاسو څه والئ ان 2 به د ایر دا والئ او ان 1 به د ان پی واخلئ نو کرټیکل انګل به برابر شي ساین انورس ان 2 ډیوایډ بای ان 1. ان 2 دلته ان ای به شي او دا به ان پی شي. نو د ان ای قیمت دی 1 او د ان پی قیمت دی 1.49. نو چې 1 ډیوایډ کوي په 1.49 باندې دا به راشي 0.6711 او کله چې دې ساین انورس معلوم کړئ دا به تاسو درکړي 42.1 ډیګري او دا بیا تقریبا چې کله د دې راونډینګ موږ وکړو دا به راشي 42.2 ډیګري.